السلام علیکم د منار رادیو درنو اوریدونکو سلامونه او نیکه هلی مو منئ په دې هله چې تاسو په ټول روغ جوړ استه او زموږ ټولې هغه خبرونه چې تاسو در وړاندې کیږي ډیر په مینا او ذوق به یاوري دا خبرونه د قرآنی ژبې زده کړې دا او تاسو ل 93.1 صفې څخه دا مهال اوري زه شوکت کمین او ډیر قدرمن استاد نثار احمد حامد تاسو په خدمت کې حاضر یو هله دا چې تر ورستې او لمخ سره پاتې شئ استاد بخير اغلي خير فمننا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد قرآني جبي دزدكري خبروانا ده يدعى عربي جبي دزدكري خبروانا ده منار إسلامي رديو تخطاستا أولانديكي فدي خبروانا كي مقرر كتاب العربية بين يديك صار لسمي برخي ترسي دليو لتكلم تر عنوان لاندي زمون استادو پنن رازي درس لمړنه تمرين په تیر خبرونه کې مو د سماع په مهارت باندې کار وکړو او مخکې دینه چې د سماع په مهارت کار وکړو د عربي ژبي د ګرامر مو یو قاعده هم واخست د عربي ژبي د نحوي یو قاعده هم واخست مخکې مو یادونه کړې و چې د کتاب ځانګړتیاوي او د کتاب خصوصیت یو دا هم ده چې په مختلفو وختونو کې غواړي چې په هغه ذکر شوي 15 مهارتونو باندې کار وکړي د هغې یو شاهد همدغه عنوان دی د نن ورځې تکلم لومړی به د عربي ژبې د اصواتو تر عنوان لاندې درس واخیستو په هغې کې مو د عربي ژبې لهجه او تلفظ صحیح کېدو بیا مو ملاحظه النحویه تر عنوان لاندې یوه لنډه د عربي ژبې د ګرامر قاعده واخیسته او بیا ورپسې فهم المسموع تر عنوان لاندې یو تمرین راغله چې دې تمرین د اورېدلو په مهارت باندې کار کولو او دغه د اوس تکلم عنوان راکړه معنا خبرې وکړه تکلم معنا خبرې وکړه د دې دواړو تمرینونو هدف او مقصد یو دی او هغه دا چې غواړي چې د عربي ژبې مینوال په عربي ژبه باندې د خبرو کولو توان او قدرت پیدا کړي څنګه وکولی شي په عربي ژبه باندې خبرې وکړي داسې تمرین درکوي چې خپله د عربي ژبې مینوال او د عربي ژبې زده کوونکي ته زمینه مساعده وي تر څو په عربي ژبه باندې خبرې وکړي او همدغه لږې لږې خبرې کول په عربي ژبه باندې د وخت په تیریدو سره د تکلم مهارت قوي کوي او قوي کولی شي نو ګورو چې دوه تمرینونه راکوي د تکلم تر عنوان لاندې لومړی د تمرین غوښتنه اخلو بیا وروسته د تمرین حل تر دا تمرینونه او د دې هم شکله نور تمرینونه مو کوشش کوو چې د عربي ژبې مینوالو ته د کورنۍ دندې په شکل باندې ورکړو ځکه د عربي ژبې د تکلم مهارت پیاوړتیا او قوت لپاره ضرورت زموږ د پرونی مینوال لري نمونګه د کورنۍ دندې په شکل باندې تاسو ته پرېږدو خو راځو د تمرین غوښتنه اخلو التدريب الاول لومړی تمرین تبادل الاسئله والاجوبه مع زميلك بين قوسين لكي نشاط ثنائي اذا خپل ملګري سره سوالونه او جوابونه وکړه زميل معنا ملګري زميل معنا ملګري خپل ملګري سره سوال جواب وکړه ندرته هم موږ تاسو ته وایي چې د خپل مرګلي سره سوال جواب وکړه د بین قوسین لیکي نشاط فنا دوه کسې ذکر یو کس ځان ته دغه تمرین نشي حلو نو ځکه موږ تاسو وایي نشاط فنا دوه کسې ذکر ګورو چې شپږ استفهامي جملې راکوي شپږ استفهامي یا سوالي جملې راکوي دغه هر سوال او هر پوښتنه جواب ته ضرورت لري قلم چې ته جواب ورکوي په عربي ژبه باید جواب ورکړي چې په عربي ژبه جواب ورکوي نو خپل استاد عربي ژبې د تکلم مهارت قوي کیږي او پیوړی کیږي موږ تاسو فقط جملې اخلو د جملې معنا او مفهوم اخلو باقي د عربي ژبې مینوالو ته د قرآني دندې په شکل باندې ورپېږدو لومړنۍ جمله راکوي هل تنتشر الجريمه في بلدك لماذا هل تنتشر الجريمه في بلدك لماذا معناه مفهومي ايا واستاسو په ملک يستاسي په خارج
بلد داسې کلمه ده په عربي ژبه کې چې ام ملک ته استعمالیږي او ام خار ته استعمالیږي. نو موږ تاسو یې ځکه کله ملک معنا کوو وطن هیواد او کله یې خار معنا کوو. خو المهم که د خار مفهوم ترې اخلي او که د ملک مفهوم ترې اخلي، موږ تاسو وایو هغه وخت کې د بلد کلمه د ملک معنا ورکوي چې دوه د جدا جدا ملکونو والا سره مخ وي او ته ورته هل تنتشر الجريمه في بلدك. نو بناء بیا ترې د ملک مفهوم اخیستل کېږي یا د دولت یا د هیواد مفهوم ترې. که په ننګرهاري سره ودرېږي په افغانستان کې او یو بل ته وایي هل تنتشر الجريمه في بلدك، یو د جلال آباد د یو ښار یو هغه بل د بل ښار، نو بیا موږ تاسو ترې ښارونه مراد دو افغانان سره ودرېدل، بیا ترې معنا او مفهوم د ښار اخیستل کېږي. خو المهم یا ښار یا ملک معنا او مفهوم د جملې راځو اخلي. آیا وستاسو ملک یا ستاسو په ښار کې سرغړونی یا قانون ماتول زیات شوي دي یا خواره شوي دي یا شته؟ که جواب دې هو نو بیا تا ته وایي لماذا، او که جواب دې لا و یا نه هم درته وایي لماذا. ولي لماذا معناه ولي. ګوره د دې تمرین په هدفونو او مقصدونو کې موږ تاسو دا هم ویلی شو چې د عربي ژبې مینوال ته د استفهامي یا سوالي جملې جوړولو طریقه او طرزالعمل هم ورښایي. څنګه کولی شي ته په عربي ژبه باندې د چا نه پوښتنه وکړي؟ نو موږ تاسو وایو چې د جملې په ابتدا یا سر کې ادوات د استفهامونه یو عادت راوړو او جملې په اخره کې د سوالي علامه ږدو. د دې جملې یا د دې سوالي یا استفهامي جملې جواب د عربي ژبې مینوال ته د قرآني دندې په شکل ورکو او باید جواب په عربي ژبه ورکړي تر څو دې د عربي ژبې د تکلم مهارت باندې کار وشي. ممکن دغه جواب موږ تاسو د تیرو درسونو ته چې که موږ تاسو نظر وکړو تیرو درسونو ته د دینې هم ورکولی شو. تیرو درسونو ته مراجعه کول خپله موږ تاسو ته د دې سوالونو په جواب کې همکاري کوي. دویمه جمله اخلو، ما الجرائم التي تنتشر كثيرا الآن؟ ما الجرائم التي تنتشر كثيرا الآن؟ السرقة أم القتل أم الاغتصاب؟ السرقة أم القتل أم الاغتصاب؟ معناه مفهومي؟ ويؤتكم سرغلوني زيادة موجودي. السرقة غلا أم القتل یا وژنه ام الاغتصاب یا زورواکی زبردستی؟ کوم جرمونه یا کوم قسمه سرغړونی په زیاتېدو؟ جواب د قرآنۍ دندې په شکل باندې د عربي ژبې مینوال ته ورکو او د جواب د جوړېدو دپاره مرجع هم ورښایو. او هغه دا چې که تیر درس مراجعه کړي، تیر درسونو ته نظر ثانی وکړي، کولی شي ښه معقول جواب دغه جملو ته ور. دریمه جمله، اين تكثر الجريمه؟ اين تكثر الجريمه؟ في المدينه ام القريه؟ لماذا؟ اين تكثر الجريمه؟ وسرغلوني چیرته زیات دي؟ قانون ما تول چیرته زیات؟ في المدينه ام القريه؟ فقارون بازارونو کې، في المدينه فخار کې، ام القريه يا پکلي ولست کوم ځای کې سرغړونه زیات؟ بیا وایي لماذا ولي. جواب زده کوونکو ته د قرآنۍ دندې په شکل باندې پرېږدو. راځو څلورمه جمله اخلو، هماغسې لومړۍ پوښتنه کوي، اين تكثر الجريمه؟ في الدول الفقيره ام الغنيه؟ اين تكثر الجريمه دویم پوښتنه کوي، في الدول الفقيره ام الغنيه؟ وجرمونه او سرغړونې چیرته زیات؟ غریب ملکونو کې او که مالدار؟ جواب زده کوونکو ته پرېږدو او جواب باید شفوي یا پخلو ویل شي تر څو تکلم هر قوي او پیاوړی شي، لیکلو ته هېڅ ضرورت نشته. پنځمه پوښتنه، لماذا تنتشر الجريمه في المجتمع؟ لماذا تنتشر الجريمه في المجتمع؟
معنی مفهومی وی ولی پټولنه کې سرغړونی خوري مجتمع معنی ټولنه پټولنه کې ولی سرغړونی خوري شپږم اخرنۍ جمله ماذا نفعل لتصبح الجريمه قليله في المجتمع ماذا نفعل لتصبح الجريمه قليله في المجتمع معناها مفهومي ويتكوا البكاردي ترتو تقولنا كي سرغلوني يا جرمنا كنش ده جرمنا ده مخنيوي ده بارا تكوا البكار ماذا نفعل تبعدو لتصبح الجريمه قليله في المجتمع ترتو جرمنا وسرغلوني تقولنا كي كمش داود تکلم تر عنوان لاندې لومړی تمرین چې د شپږو جملو په اخیستلو سره موږ تاسو سرته ورسو د شپږو واړو جملو جوابونه زموږ د خپرونې مینوال او د عربي ژبې زده کوونکو ته د کورنۍ دندې په شکل باندې تریږو الله دې وکړي چې کورنۍ دنده په ښه طریقې سره په خپل وخت سره او په ښه شکل سره سرته ورسو او مخکې یادونه کړو چې نشاتون ثنائی دوه کسیزې کړې دي یو کس دا تمرین او د دې هم شکل تمرین نه نشاله یو به پوښتنه کوي بل به جواب ورکړي بیا به پوښتنه کوي بل به جواب ورکړي د دواړو تکلم په مهارت به کار کوي او دا مخکې یادونه کړې وه چې تا یو کس یا یو د عربي ژبې زده کوونکی او د عربي ژبې مینوال په کور کې ځان ته په دې کور کې بل د عربي ژبې زده کوونکی او د عربي ژبې مینوال نه و ممکن د نورو ژبو مینوال نو کولی شي چې مختلفې طریقې په کار واچي تر څو د کسیزې کړنې په ښې طریقې سره سرته ورسوي او هم یادونه کړې وه چې د مخ کتو شیشې ته کله ودرېږي ذهن دې دې ته آمده کېږي چې ستا غلطي په خپله اصلاح شي نو کولی شي چې د ځان نه پوښتنه هم وکړي او بېرته جواب هم خپل ځان ته ورکړي د هغې نه علاوه موبایل او د دې هم شکله نور وسایل ریکارډر بیتریو د نور چې سفت کوي د دینم استفاده زده کوونکي کولی شي تر څو یې سفت کړي او بېرته یې واوري په دې طریقه باندې تاسو کولی شئ چې د عربي ژبې تکلم په مهارت باندې کار وکړئ نورې طریقې هم شته خو هغه به بیا ووایي راځو دویم تمرین د تکلم تر عنوان لاندې مخکې دې نه چې تمرین باندې بحث وکړو د تمرین غوښتنه اخلو التدريب الثاني دوام تمرين تبادل وصف الصورة مع زميلك تبادل وصف الصورة مع زميلك نشاد ثنائي أنا مفهومي ويدي خبل ملقري سر دلان دي عكسي التصوير بتلاو خبره خبل ملقري سر دلان دي عكسي التصوير بتلاو خبره كمان تصوير وخبل كتابون تصوير شو دو عکسونه راکوي یو عکس کې زراعتي ځمکه ده کلیواله زندگی ده او کس لګی دی غواړي چې د لسګاډي په واسطه باندې کوم ځای ته خاوره انتقال کړي چې انتقال کړي د چا ورسره ده د هغې تصویر ته ګوره او د دې تصویر په تړاو باندې په عربي ژبه خبرې وکړي د دویم تصویر ته هم ګوره او د تصویر په تړاو خبرې اصلی نتیجه او هدف په عربي ژبه باندې خبرو کولو سره آشنا کېدل د توانه یو قدرت په ځان کې پیدا کول چې په عربي ژبه باندې څنګه خبرې وکړي د عربي ژبې په تکلم مهارت باندې کار کول دي نو هماغه دی ته عکس یا تصویر ته ګوره او د دې عکس او تصویر په تړاو بحث کوه دا هم زده کوونکو د تکلم مهارت د لا پیاوړتیا دپاره زده کوونکو ته د کورنۍ دندې په شکل وي الله تعالی دې وکړي چې خپلې کورنۍ وظیفې او کورنۍ دندې په ښه شکل سره سرته ورسوي احیانا زموږ د خپرونې مینوال یا اورېدونکو سره کومه ستونزه وي د کورنۍ دندې په حل کې کولی شئ د منار اسلامي راډیو سره رابطه وکړي خپرونه ستاسې ده ستاسې لپاره وړاندې کیږي او د منار اسلامي راډیو شمارې ټولې ستاسې په خدمت کې که خپلو کتابونو ته ځیر شو د تکلم تر عنوان لاندې د دویم تمرین د خلاصېدو سره سم د څوارلسمې برخې نه اویایم درس هم پای ته رسېږي نو موږ تاسو د څوارلسمې برخې اتیایم درس مخکې مو یادونه کړې وه کتاب
خاص طریقه او خاص طرز عمل لري. کلم چې موږ تاسو ته نوې درس راکوي یا نوې درس شروع کیږي، نو سم دستي یا په شروع د نوې درس کې موږ تاسو ته یا لنډه لیکنه راکوي یا دوه قصیده محاوره راکوي او یا د ګروپ په شکل باندې موږ تاسو ته محاوره راکوي. دا چې هر یو درس راکوي په ابتدا یا شروع د نوې درس کې هر یو خپل هدف لري، په خپل ځای کې مو ذکر کړی دی، بیا به هم ذکر کړم. اته این درس کله شروع کیږي د څوارلسمې برخې، موږ تاسو ته یو لنډه لیکنه راکوي او دغه لیکنې ته عنوان ورکوي الحرب والسلام. الحرب والسلام خو مخکې دی نه چې موږ تاسو لنډه لیکنه واخلو، د زده کوونکو د توجه د راجلبولو دپاره څلور استفهامي پوښتنې راکوي د راتلونکي درس په تړاو. دا مخکې مو یادونه کړې وه چې د تدریس د مختلفو میتودونو څخه یو میتود او طریقه دا ده که غواړ چې د نوي درس په تړاو د زده کوونکو توجه راوګرځوي، ذهنن شاګرد ورته آماده کړي، نو بیا راتلونکي درس په تړاو ترې پوښتنې وکړي. دلته موږ تاسو ګورو چې څلور استفهامي پوښتنې راکوي اگر که موږ تاسو درس نه دی اخیستی د ذهن او د توجه د راجل بول دپاره. لومړنۍ پوښتنه راکوي مخکې دین چې لومړنۍ پوښتنه واخلو، موږ تاسو ته وایي تهیئه. تهیئه معنی تیاری، تا تیاری آماده کوي را روان درس دپاره دی آماده کوي. نو بیا وایي فکر فی الاجابه عن الاسئله التاليه، فکر فی الاجابه عن الاسئله التاليه، معناه مفهومي. ودلاندې راتلونکو سوالونو په تړاو فکر وکړه، لاندې راتلونکو سوالونو په تړاو فکر وکړه. بیا وایي هل تحب الحرب لماذا، هل تحب الحرب لماذا، معناه مفهومي. آیا وایي ته جنګ خوښې، که چېرته یې خوښې همدرته وایي لماذا، ولې خوښې. که چېرته دې جواب لا وي چې نه خوښوم، نو هم بیا درته وایي لماذا، ولې نه خوښې. ذکر راتلونکی درس الحرب والسلام تر عنوان لاندې راکوي. دویمه پوښتنه کوي ما اسباب الحروب، ما اسباب الحروب، معناه مفهومي. وإذا جنگونو سببونه او علتونه چی، د جنگونو سببونه او علتونه چی. درم متى انتهت الحروب العالميه الاولى، متى انتهت الحرب العالميه الاولى، حروبنا حرب، متى انتهت الحرب العالميه الاولى، معناه مفهومي. ولمرنی نړیواله جګړه کله پای ته ورسیده، څلورم اخرنی پوښتنه متى انتهت الحرب العالميه الثانيه، متى انتهت الحرب العالميه الثانيه، معناه مفهومي. ودویمه نړیواله جګړه کله پای ته ورسیده. دا څلور پوښتنې چې موږ تاسو ته کتاب راځو د دې پوښتنو سره تړلی یا شریک چې کوم درس موږ تاسو ته راکوي دغه درس اخلو. خو زموږ ستاسو د درس د اخیستلو طریقه او طرز العمل هغه دا دی چې ابتدا یا شروع کې زه دغه درس لولم تر څو مو د عربي ژبې د لوستلو سره آشنا کړو. بیا وروسته راځو معنا او مفهوم ته، راځو خپلو کتابونو ته ځیر کیږو. څوارلسمه برخه العربیه بین یدیک، اتیایم درس الحرب والسلام، جنگ و سلام عادی حالات بغیر د جنگ نه د سلامتی حالتونه، جنگی او غیر جنگی وضعیتونه او حالات. يحتاج كل انسان الى ان يعيش في امن وسلام، ومع ذلك تحدث الحروب في كل مكان من العالم، وها هي وسائل الاعلام تنقل لنا كل ساعه اخبار الحروب، والحرب ليست أمرا جديدا، فالتاريخ يحدثنا عن حروب كثيرة وقعت في الماضي وأضعفت حضارات الإنسان. لقد ذاقت معظم الدول آلام الحروب، ولم يتمتع الإنسان في تاريخه الطويل بالأمن والسلام إلا قليلا، ومع كثرة الحروب كانت هناك محاولات لتحقيق السلام،
ففي العصر الحديث وبعد انتهاء الحرب العالمية الأولى سنة 1918 ميلادي أنشئت عصبة الأمم، وكان الهدف منها حفظ السلام في العالم. وبعد انتهاء الحرب العالمية الثانية سنة 1945 ميلادي أنشئت منظمة الأمم المتحدة لتحل مكان عصبة الأمم، ويتبع مجلس الأمن منظمة الأمم المتحدة وهو يبحث في المنازعات بين الدول ويفرض عقوبات على الدول المعتدية. وقد حققت الأمم المتحدة بعض النجاح في حفظ السلام، ولكنها لم توقف الحروب في كثير من الدول وبخاصة في إفريقيا وآسيا. وتتهم الأمم المتحدة بأنها أصبحت ضعيفة، لا حول لها ولا قوة، لأن بعض الدول تهيمن عليها، ولذلك أصبح كثير من قراراتها لا ينفذ، ومن ذلك القرارات التي تخص فلسطين والقدس وكشمير. أنا مفهومي أزو دهري جملي أو دهري كلمي معناه مفهوم أخر. الحرب والسلام حرب جنجي حالتنا، والسلام غير جنجي حالتنا. هذه حالات أو أرامز دقيت السلام، دواي يحتاج كل إنسان إلى أن يعيش في أمن وسلام، ويهر إنسان أرامز دقيت زرط له تتوصو بر أمن وبر سكونة زندقيك عيش عشرة معنى زندقيك، إلى أن يعيش تتوصو زندقيك في أمن وسلام فأمن وسلامتك. دواي ومع ذلك تحدث الحروب في كل مكان من العالم، وسرت إنسان زرت لري فأمن وأمانك زندقيك بأهم ويبنريك جنگونا استنزي منسترج الحروب جمع حرب، والحرب بمعنى جمع العالم ناري. يوي وها هي وسائل الإعلام تنقل لنا كل ساعة أخبار الحروب، وبنت رب تشوفه وسائل الإعلام تلفزيون رادو أو تغي وسائلته أخبار رسولون في وسائلته، يا دا جورناليزم أو دا جورناليستان وسائلته كمو تصور هر ساعت و هر دقیقه و دو جنگونو اخبار راکوی، دو جنگونو خبرونا راکوی. بیوی والحرب ليست امرا جديدا، و الانجی جنگونا کم نوی کار نده. فالتاریخ يحدثنا عن حروب كثيرة وقعت في الماضي. اتمنى تاس تاریخ مطالعكم دلیر تاس جنگونا بمخابر کلی چه بخاطر شوی دی و اضافت حضارات الانسان، او تاس جنگونا چه ده انسان پیشرفت مخنیوه کرده، انسان پیشرفت پتا پاود روله، حواره معنی پیشرفت ترقی. دوائی لقد ذاقت معظم الدول آلام الحروب، و اکثر ملکونو ده جنگونو دردون سکلی، یا ده جنگونو مشکلاتو ده دردونو نبا خبرد. آلام جمع آلام او ذاقت معنی سکلی. بكتاب ولم يتمتع الإنسان في تاريخه الطويل بالأمن والسلام إلا قليل، وإنسان دا أرامز اندقينا دمر خوان ندخسي مگر دير كم دا أرامز اندقينا إنسان خوان ندخسي باقي أكثر عمري پا جنگونو پا لانجوكي كرشوه. ومع كثرة الحروب وسردنا تشلانجي جنگونا جغلي زياتي دي، كانت هناك محاولات لتحقيق السلام. سردنا تشلانجي جنگونا زياد دي خوبيان وداسي كوششونا اشتاده شترسو پنريكي سلامتيا وامن راولي. بيوي ففي العصر الحديث وسني زمانكي وبعد انتهاء الحرب العالمية الأولى سنة 1918 ونن سواء التلس لومرنی نړیوال جګړې ختمیدونه ورسره انشئت عصبة الأمم، د نړۍ یا د امتونو یوه ډلګۍ جوړه شوه، وکان هدف منها حفظ السلام في العالم. د دوی هدف چې په نړۍ کې یا په جهان کې
د امن او امان د پاره کار کول او د جنگونو مخنیوي کول. وبعد انتهاء الحرب العالميه الثانيه سنه 1945 ميلادي انشئت منظمه الامم المتحده. ومن روايات جبرين ورستا من سنة 1 ميلادي قال كيكم واخيشوا بيودو امم متحده يودلغي جوش يدا امريكا متحده ايلاتو يودلغي جوش بتصد بارا لتحل مكان عصبه الامم تترصد اغاتيري دلغي بتير كارو بيوي. ويتبع مجلس الامن منظمه الامم المتحده إذا ده مجلس الأمن يعني أمنية شورى دويهم ده أمريكا متحدة لا تبير به شروق بأي. وهو يبحث في المنازعات بين الدول لدوي كارت شده ده ملكون ترمانز لانجي أو شخلوكي بحث فيسالي كول. ويفرض عقوبات على الدول المعتدية ملكون تجاوز تيري أو سركشيكي فأغوي باندي بانديزون على قول هذا ذكرني. وقد حققت الأمم المتحدة بعض النجاح في حفظ السلام لذلك مجلس الأمن زني كارونهم متصوروا والأغوي زني دكاميابي كارونهم كل وبخاصة في إفريقيا. ولكنها لم توقف الحروب في كثير من الدول سردني زني كلني وزني فعاليتوني كل يخو بأهم ولانجي وجنجونا دمانزا لا نرى وبخاصة في إفريقيا وآسيا بالخصوص في أفريقيا برازمكي أو دا أسيا برازمكي جنجون ومغسي دوام بذكره بوي. وتتهم الأمم المتحدة بأنها أصبحت ضعيفة وزين خلق دا فكر همكوي أمريكا أو دا دوي فيسالي يا دي مجلس أمن فيسالي ضعيفة شوي قابل لإتبار من تقوطا كم التفات أو نظر نكر لأن بعض تهيمن عليها وإذكا زني ملكونا بديك مداخلة كوي أو ددوي لأسلان دي مشربي كوي باغل. ولذلك أصبح كثير من قراراتها لا ينفذ وديد وجنا دير كردوي زني فيسالي وكلي زني فرمانون وكلي أو أغبيا قابل تطبيق نوياتوك تطبيقوينة. ومن ذلك القرارات التي تخص فلسطين والقدس والكشمير زني فرمانوني قرارات معنا فرمانون زني فرمانون دي فلسطين تتلاو كمون وتسو قرو دي كشمير تتلاو يكو قرو أو كتبة المقدس تتلاو يكو قرو أغوي نافذ نش يعمل بيونش. ولي داد داغي مجلس يدري شورا بزعيف والي باندي دلالتك دو صار لسمي بارخي أتيايم درس كمون وتسو معنا ومفهوما مواصل باید مخکې مو یادونه کړی وی. خو بیا هم د دې درس او د دې هم شکله د نورو درسونو هدف او مقصد غواړي چې د عربي ژبې مینهوال او د عربي ژبې زده کوونکي په یوه موضوع باندې خبرو کولو وتوانی څنګه وکولی شي د یوې موضوع په تړاو په عربي ژبه باندې خبرې وکړي. یو هدف او مقصد دا دی، بل هدف او مقصد دی څنګه د عربي ژبې مینهوال وکولی شي د یو موضوع په تړاو لیکل وکړي. د عربي ژبې د مینهوال د لغاتو ذخیره ورسره پیوړی کیدی شي، نوی مختلف لغات او ناشنا لغات سره مخ کی همدا رقم د جملو ذخیره دی ورسره پیوړی کیږي او قوی کیږي. نوی داسې جملو سره مخ کیږي چې مخ کی ورسره نوی مقصد او د دین علاوه نور هدفونه او مقصدونه لري. زموږ د خبرونې مینهوال اوریدونکي کولی شي د همدغی در کول شوي لیکنې نه یوه بله نوی لیکنه جوړه او همدا نوی لیکنه ستاسو نن ورځ قرآنی دنده شو یا واجب المنزلی مو د چې بیا ان شاء الله ستاسو په درانه حضور کې په نوې خبرونه کې حاضرېږو. بیا به د استيعاب تر عنوان لاندې تمرین نه نو سم په همدې ځای باندې په الله تعالی سپارم او خپل خبرونه هم پای ته رسوم. خو وخت ولري خاده وبرلی وسی. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډیره مننه استاد کور مودان. درنو دوستانو له تاسو هم ډیره مننه کوو چې زموږ درس مو اوردو. خو وخت ولري.